السلام علیکم دوستانو، یور ډیر نیوی اپډیټ نیوز دی چې شاهد خان افریدی صدفاسا په سلور کروڑه د غوی اغشت دی او دا اته فټه دنګ دی صحیح شو او 40 منه سیوا دی. دا فکر اچي کې یو کس دی چې کوم دی هغه تیر اختر وړو کې اختر کې د ویډیو ډیر زیاته وایرل شوی چې فاروټ کوم ماشومانه ناستو چا سپلای پالش کولې سو کوم موټر سایکل ور سره مصران او اړه ماشومانو تاسو باغه ویډیو ډیره کتلی ډیره ټرندینګ کې وانه د هغه ماشومان باقاعده بوتلی او بیوټی پارلر لا الته ولا خر توله هیر سټایل کټ کړو جامی ولا نوی غشتې او ویلوی اختر خطوله انجوای کې دا ډیر زبردست کس ته د روجي چې کم دی ټول پښمنی او انارو جماعت هم چلی ډیر زبردست کس ته نو دا شاهد افریدی دله اغشتې سده پاسا په سلور کوړه او دا به د قربانې کې ته علال کې او د دې د غوهه به ټوله په غریبانو باندې اخري نو ماشاءالله او دا کس وای دا سیبی یو نسل دی دا پنجابیانو بولی خی دا سیبی چې کوم دی دا ډیر امیزنګ دی او ما سره بل ویډیو هم دا کومال په ګیل کې مینو شونه دی سټ لبار سره پرې دما دا ډیر عجیبا نسل دی دی ما دومره فوري ورې دی چې څنګه ردی بچی او شی نو کچا بچی به ردی په 5 لاک روپے اخلي صحیح شو سیبی نسل یاد ساته نو دا کسان وای چې سیبی نسل کې دا مونږ په فرست ټایم باندې دومره ولیدو چې اته فوټه دنګ دی باقاعده دا کس ور سره ولاړ تاسو د هایټ لوګو دا کس وای دا نیوز ایکټر اردو پوینټ والے دا نیوز راغشته دی وای زمخ خپل شفق پټه کړ دی سې شو کې دي چې دا ویډیو تاسو کتلې مې تاسو له فرنٹ راشي فار یو کې نو هغه ور سره ولاړ دا دنه دنګ دی دا اته فوټه هغه وای چې دا اته فوټه دنګ دی سې شو په سلور کروڑ غشته صدا فاسا او 40 من سیوا دی نموند شاهد خان افریدی جذبیت السلام کو او ماشاءالله دی ډیر ملاتړ دی ډیر غریبانو سره دی مدد کوي او کم کست دا سلیبریټی هم لري نو چا خوزان سره وړ نه د کنه هم دغه شنکارونو کې دی ولګي هر کم مالدار کست لري ادنه لري سجده کی نو ماشاءالله یو ځل بیا شاهد خان افریدی د پښتنو زړونو وګټل ولې چې غریبانو سره امداد کوي هغه پښتونی او پنجابی خو چې نومي غریبي اغه سره امداد کوي نو په دې هر مسلمان او هر پښتون خوشحالي کې دا د پښتنو لپاره د فخر خبره ده ویډیو ملګرو سره شیر کړئ او والسلام.